د اسلامي امارت رئیس الوزرا په خپل اخترییز پیغام کې د اوسني نظام د پیاوړتیا او ساتنې لپاره د خلکو ملاتړ او همکاري خورا مهمه بللې ده. د اسلامي امارت ویاند وایي ملا محمد حسن اخوند په دې پیغام کې ټینګار کړی چې خلک باید د اسلامي نظام کلک ملاتړ وکړي او د سرپرست حکومت مسؤلینو سره همکاري وکړي. همکاري مردم ته باید بیشتر با نظام در حمایت باشن، چې د عرصه امنیتي، چې د عرصه اقتصادي و بازسازی کشور باید هماهنګي بیشتر باشه. د اسلامي امارت رئیس الوزرا هم درز د سرپرست حکومت له مسؤلینو هم غوښتي تر څو له خلکو سره هیڅ ډول مرستې ونه سپموي. د ملت ملاتړ که سړی د ځان ته راجلبوي، هغه په داسې صورت کې کیدلی سي چې د روسانو د وخت جهاد، د امریکایانو د وخت جهاد، هغه دواړه مدنظر وګرځېږي، د دواړو طرفو مجاهدین چې دي هغه په حکومت کې راوستل سي. حتی هغه خلک چې هغه په کورو باندې ناست دي، هغه د چا مقابله او مخالفت نه کړي، بد خلک نه وي او ښه اوصاف لري، هغه هم په حکومت کې راوستل. که چېرته نظامونه د خلکو سره ښه چلند کوي، خلک طبعاً د هغوی ملاتړ وي او دا د یو نظام د پیاوړتیا په منظور ډېره ګټه کوي. بلخوا پوخانی ولسمشر حامد کرزی او په تیر حکومت کې د ملي مصالحې عالي شورا رئیس عبدالله عبدالله په بیلابیلو اخترییزو پیغامونو کې له شپږم ټولګي پورته د نجونو پر مخ د ښوونځیو او پوهنتونو د دروازو د خلاصون غوښتنه کړې او ویلي دي چې د هېواد پرمختګ او آبادي په یووالي کې ده.